رپړتا کړي د اخلاص قدمونه کړي کور پاک اور د یتیمانو تپو سنا اخلاص ډېر اکړه د بی وس. بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. زم تاسو د اخلاص ویبر ارګنایزیشن خادم بیا سهارا او مګر تاسو وګورئ د اخلاص ماډرن ایجوکیشن اکیډمی نام تاسو نه فنه غو زمون سره زمون د اخلاص ادارې پرنسپل صاحب هم دا وخت موجود دی او ډېر زیات ښایسته ښایسته ګلالیان بچیان سره هم دا وخت موجود دي. ملګرو څنګه تاسو ته پته ده اختر را روان دی او زمونږ او ستاسو بچیانو له مونږ د اختر لپاره ښایسته ښایسته پیزارونه اخلو ښایسته ښایسته کپڑے ورلا اخلو او کوشش هم دا وي چې د اختر په سهار د دوی د نورو ورځو نه دا ورځ ډېره زیاته مختلفه وي د دوی هغه ورځ رنګینې وي دوی سره به جب کې پیسې وي د دوی ښایسته کپڑے وي او د دوی ښایسته پیزارونه وي. نو زمونږ ستاسو مقصد عمدہ غیو دے اخلاص پر لار کم بچان چتا سو گورے بدی کہ سب بچان دا سیو چاوی تے اخلاص تا طرف آ کپڑے پے زار نو ہمے لو شوی دی الحمدللہ دے روزے دے بارو تے راشن ہمے لو شوی دی خدا سے کا کے اندا سی دی چ بدی کہ دی لا دا اختر دے کپڑو دے پے زار نو سبند بس لانا دے شوی تم سرا یو مل گرے دے پیشاور نا خورشید اپری دی سے چ دا مردانہ سٹو نو اگر لے کری دی او بل یو سمو کا ڈیر خوب مل گرے دے دے بٹخیل نا خلپان وای چې د زنانو د سټونو هغه را لګری دي د دې بچان له ورکو د اختر لپاره کپڑے پیزارونه کم چې تاسو را لګری دي ډیره ذاته خوشاله دي دې بچان یو تاسو کومه چې په دې کې هغه کم داسې بچان دي اختر دی بل ورځ چې دې زار اچھا اچھا اختر لا کپڑے پیزار اغېستې دي او کنه په چې بل کم ما شومان چې دا اختر نه سره ولا دی کنه دې کې داسې بچان ست چې تاسو ځان له اختر لا کپڑے پیزار اغېستې یا شت کوي دا دې خورشید نوم دی او دیو نہ خلپان نوم دی تاسو نه را لیکلی دی اکثر د پاره د خپل خپل سټونه دا به زار جوړا اختر لا ټول به جوړو څوک څوک چوي چې زاله ودا کپڑے جوړو اختر لا چت کوي شاباش. په دې کو څنګه کا کیا چې کوم چې موږ اختر لا خولي جامې وا او نه لري هغه کا غانه چې جامې را لګري او ته به دعا کو څوک څوک به دعا کوي شاباش سبا ته وایي څوک پکې ویلی شي تراشه وچو څنګه دې اخلاص ادارے ڈیر زیاد محنت کری دے ادارے اخلاص ویلفیئر آرگنائزیشن ادارے مشران دی مسافر دی او کبو وطن د نن دی او کدل ته کې د سکول کم زمو سټاف دی پرنسپل سی او هغه سره چې څومره هم سټاف دی د ټول ډیره زیات مننه څنګه چې مسافر د ادارې لپاره تن من دن ورکړې مهنت کوي نو دا که سي زمو د سکول سټاف هم کوشش کوي چې دا سي لا تعداد بچیانو سره ډیره زیات ستړي کوي او دا هغه بچیان دی عموما زمو د استادو د نظر لاندې په مشر کې تیریږي څو پورتل کې کار کوي څو په مصری خانو کې کار کوي او د ژوند مختلفو شعبو کې به موږ تاسو وینو او زموږ مقصد هغه بچیان او استل دي ان شاء الله د ادارې کې ځان سره سیټ کول دي او څنګه تاسو ته پته ده تاسو خپل طرف هم داسې بچیان ولا دي اخلاص ول دي ادارې چې کوم څنګه هر پر بچیان دي دوی لا خپل کپڑے پیژانو نه لاله غلې شه عمر لاله غلې شه ادارې د پاره هم که تاسو خپل طرف سم رستيال وي سم رستي را لګل غواړي نو تاسو ته د اخلاص ول دي ارګنایزیشن ادارې دروازې هر وخت کولاو دي که تاسو داسې بچیان معلوم وي ان شاء الله هغه بچیان هم تاسو زموږ سره شریکولی شئ چې دا کار نه وي نیکسټ ایئر موږ هغه بچیان د ځان سره غواړو په دې سکول کې د هغوی لپاره کپڑے د هغوی لپاره کم یونیفارم دی د هغوی لپاره کم بازار دی ترانسپورټ دی سکول بیگ دی څه چې ان شاء الله اے ټو زیډ غور کوي اداره اوس پر کو دی بچیان دا د اختر هغه خوشاله چې ځان لپاره ټیم باندې جوړی کړه کپڑے زموږ سره وای اختر راغی مومینا
مسکینان مہیروا اخلاص سرا تنظیم کی یتیمان مہیروا اخلاص سرا تنظیم کی یتیمان مہیروا وے اختر راغی مومنا مسکینان مہیروا اخلاص سرا تنظیم کی یتیمان مہیروا اوستا خواک یتیمان دی ننیو کلت پو سنا جڑی گی دا شفقت دویلا پسر کی دالا سنا او دا غم پاوخ کو ڈک دا دوی چشمان مہیروا او اخلاص سرا تنظیم کی یتیمان مہیروا وی اختر راغی مومینا مسکینان مہیروا اخلاص سرا تنظیم کی یتیمان مہیروا اخلاص سرا تنظیم کی یتیمان مہیروا تاراوڑن بچولا دا اختر جامی پیزارو اسی گستا پخوا کی سر تور سر یتیم ناچارو نوئی نند غسر تور سر سر گریوان مہیروا اخلاص سرا تنظیم کی یتیمان مہیروا وی اختر راغی مومینا مسکینان مہیروا اخلاص سرا تنظیم کی یتیمان مہیروا اخلاص سرا تنظیم کی یتیمان مہیروا او بی وسمور تگوری معشومان ورت جڑی گی او نکری زمور نخوانی معشومان نسبری گی نو ددوی والی بنگڑی دسر گولان مہیروا اخلاص سرا تنظیم کی یتیمان مہیروا وی اختر راغی مومینا مسکینان مہیروا اخلاص سرا تنظیم کی یتیمان